موږ د خیر روان یو بغلې ته او دا مرګري زمو سره دي بس موږ شروع کړل هاي تقریبا بس داډی نه وختون کیو او زو په بره حضرت موږ جان کیو چې حضرت دایې دي کنه راستا دایې دي کنه دا نه خو نه کیږي راستا راستا خیر سره مونږ آخر کار بغلې ته راورسېدو زده کتای شئ زبردست ویو مونږ کسانونه راغلل دي چېرته خو لاره د کوټې کې دا تاسو دې شئ کوزټنډه برټنډه ښکاري دا مدم سره دی خبر آبر دے بہران امکانات ختم دی خیر سر آخر کار زیر آور سی تو آپ بیگ میں سر دے بیگ ماتا تشکاری تک حضرت رہو اور دستا علاقہ کتے شی غالص دے مجد دے حضرت دے دا دے والا جنس جہت اور سلام آسرا بے شکل زاد کی راغلی وسر پور راغلی خاطر ما چاپس
سوري بدنا لك صوت دي او صوت دي والله دي بخي सर क्या कुकिंग गिर में तुमने यार तुम बस सही करती है ना तो कदी क्या खिलाने वीडियो की बाय बाय टाटा टाटा मां पे खबर ही उकड़ी